اشتاب دادی خالص اب اشتاب کو بھی داس نو کو اشتاب کو بس لگا بخیر بالکل پدیشم کامل کی بولا سرتا کو کون دی رشتو ګورو او دی خپل امیر خان زله با وعده وکړو زکه یدی دادی پکې کور والا نوم دی کنه د دې مریم نوم دی کنه ساده کور والا ها نو پدې نو کې خاطر سید ما خو مریم لیکلی خو ته شیناز وای دا مریم سید او کنه شیناز په ډیر کې نوم دی مریم وای دا نوم دی کنه ها مریم دا خو دې زما د زړه خبر وکا اے او کوم پدی چم گاوند کې بوله شرطه خو غون دې رښتې وګورو او خپل امیر خان زوی لبا واده وکړو وګورو والا ها ها اشته شرطه خو غون دې خلک ورلو ګوره ما وسکله ها زه خیر اوسه بیا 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 دې دغه راځو بل خبره زما دې وړا خو لک کشر لري کنو اجکرا والے